سلامونه درنو لیدونکو وحید الله زیار یم په دې هیله یم چې تاسو به روغ او جوړ وئ چارې او کارونه به مو ښه روان وي دا دی له ډېر ځل وروسته یو ځل بیا له لایف ان ایجوکیشن یوټیوب چینل څخه تاسو ته مخاطب یم نن ورځ غواړم چې جیمیل اکاونټ باندې خبره وکړم البته کار ور باندې وکړم چې څنګه موږ کولی شو د ځان لپاره جیمیل اکاونټ جوړ کړو تاسو به دې باندې پوهیږئ چې په 2015 کال کې یا عموما د ټکنالوژۍ په دغه پرمختللي دور کې دغه شیان څومره مهم دي یعنې که تاسو استاد یئ که تاسو محصل یئ که تاسو شاګرد یئ که تاسو کاروباري یئ د ټولنیزو رسنیو د پلیټفارمونو یوزر یئ غواړئ هغلته پاتې شئ هغلته اکاونټونه جوړ کړئ له خلکو سره اړیکه ونیسئ څه شی راونیسئ په دې ټولو مواردو کې تاسو ایمیل ادرس ته ضرورت لرئ نو زه په دې باندې نور خبرې نه کوم چې ایمیل ادرس څه شی ده یا د هغې ارزښت څه ده لنډ هغې باندې کار کوم عملا ایمیل ادرس جوړوم تاسو هم راسره وګورئ او په دې لنډه ویډیو کې هڅه وکړئ چې تاسو هم د ایمیل د ادرس د جوړولو هغه چل زده کړئ او د ځان لپاره یې هم جوړ کړئ که ممکنه وي همداوس مو موبایل راواخلئ او هغه سټیپونه چې زه یې دلته طی کوم تاسو یې هم طی کړئ څو د ویډیو تر پایه د ځان لپاره جیمیل اکاونټ ولرئ راځئ چې پیل کړو سلامونه لیدونکو د دې لپاره چې تاسو ته ځان لپاره نوی ایمیل ادرس یا جیمیل اکاونټ جوړ کړئ د دې لپاره دوی اسانه لارې دي لومړۍ لاره دا ده چې تاسو په خپل موبایل کې ګوګل کروم پیدا کړئ او د ګوګل کروم په سرچ بار کې ولیکئ چې کریټ جیمیل اکاونټ څه ډول چې ما دلته ولیکل او اوس به تاسو وګورئ دلته زما لپاره د کریټ جیمیل اکاونټ یو لینک خلاص شو نو اوس تاسو کولی شئ چې په دغه لینک باندې په کلیک کولو سره دغه پروسه طی کړئ مخکې لاړ شئ او بالاخره د ځان لپاره یو جیمیل اکاونټ جوړ کړئ بله لاره هم دغه ده چې تاسو په خپل موبایل کې د ایمیل دغه کوم آیکن چې ده دې ته ورشئ زه راځم دې باندې کلیک کوم او که چیرته په دې کې له وړاندې نه کوم ایمیل ادرس لګین نه وي یا پکې موجود نه وي نو تاسو ته به دغسې ښکاري او د دغه د ایمیل ادرس د دغه کومه پاڼه چې تاسو ته ښکاري په اوله کې د دې په دغه وروستۍ برخه کې ساین ان لیکل شوی تاسو ساده په ساین ان باندې کلیک وکړئ له هغې څخه وروسته تاسو ته مختلفې اپشنې درکوي چې تاسو څه ډول غواړئ خپل ایمیل ته داخل شئ نو تاسو دغه لومړنی اپشن یا ګوګل چې دا په دې باندې کلیک وکړئ د دې لپاره چې زما په موبایل کې له وړاندې نه زما ګوګل اکاونټ یا ایمیل اکاونټ یا جیمیل اکاونټ موجود ده نو زه هغه نه استفاده کوم لاندې ورته لیکم چې یوز انادر اکاونټ په دې باندې کلیک کوم او کله چې ما په دې باندې کلیک وکړ دلته به تاسو ګورئ په پاسه برخه کې یو خانه راکړل شوې چې هغلته زه باید له مخکې نه جوړ شوی تیار شته ایمیل یا د هغې نمبر داخل کړم او د هغې په ذریعه سره ساین ان شم خو زه د هغې په ذریعه سره نه ساین ان کېږم په لاندې برخه کې کریټ اکاونټ دې باندې کلیک کوم او د ځان لپاره یو نوی اکاونټ جوړوم دلته بیا هم زما لپاره دوه اپشن راکړل شول لومړی راته وایي چې آیا تاسو دغه ایمیل ادرس د ځان لپاره یا د فردي یا د شخصي استعمال لپاره جوړوئ او که د کوم کار او بزنس لپاره یې جوړوئ زه ورته وایم چې دغه ایمیل چې دا زه شخصا د خپلو کارونو یا د ځاني کارونو لپاره جوړوم نو هغې باندې ما کلیک وکړ درنو لیدونکو دلته ستاسو د جیمیل اکاونټ یا ستاسو د ایمیل اکاونټ د ایمیل ادرس د جوړېدو پروسه پیل شوه تر ټولو لومړی لیکل شوي فرست نیم په دغه ځای کې به تاسو ورته خپل نوم ورکړئ مثال په طور زه ورته نوم ورکوم واحد او په دغه دوهمه برخه کې هم لاست نیم راغلی دا چې دلته به تاسو ورته تخلص ورکړئ زه ورته خپل تخلص ورکوم په دې طریقه باندې کله مو چې دلته نوم او تخلص ورکړل هغې څخه وروسته نیکسټ باندې باید کلیک وکړئ تر څو هغه نیکسټ ټیپ ته تاسو ورسیږئ او دلته هم په دوهمه برخه کې تاسو د خپل د تولد د تاریخ په تړاو باندې باید معلومات ورکړئ او په دغه برخه کې کال ورکړئ د مثال په طور زه ورته 1999 کال ورکوم
او همدارنګه دوهمه ورځ ورکوم او په میاشت کې هم د فبرورۍ میاشت ورکوم. او دریم سټیپ دا ده چې تاسو په اصطلاح باندې ښځینه یې او که نارینه یې، او که چېرته تاسو ښځینه یې نو فیمیل د هغې لپاره استفاده کړئ، او که نارینه یې نو میل استفاده کړئ. او ما هم دلته میل باندې کلیک وکړ، یو ځل بیا نیکسټ باندې کلیک وم څو مخکې بلې پاڼې ته ورسیږم. اوس دلته درنو لیدونکو تاسو ته دغه سایټ وایي چې تاسو د ځان لپاره هغه د ایمیل پته چې دا هغه ترتیب کړئ، برابره یې کړئ. ایمیل درته خپله هم یو دوه پتې ستاسو د نوم او تخلص مطابق برابرې کړي دي، خو د هغې سربیره یې دریم اپشن دا هم درکړی چې تاسو خپله هم کولی شئ د ځان لپاره دغه پته برابره کړئ. ایمیل لومړی پته راکړې چې ziar142@gmail.com وایي که ستاسو خوښوي دا هم تاسو کارولی شئ. او دوهمه پته هم راکړې wahidziar2@gmail.com وایي که ستاسو خوښوي دا هم کارولی شئ. خو زه ورته وایم چې زه د ځان لپاره یو بله مناسبه پته ګورم. راځم په دې دریم اپشن create your own gmail ادرس باندې کلیک کوم. دلته اوس تاسو کولی شئ هغه پته چې تاسو غواړئ ایمیل ادرس ورباندې ولرئ، یا خلک تاسو ته په هغې باندې ایمیلونه وکړي، یا ستاسو ایمیلونه په هغه پته باندې خلکو ته ورشي. نو تاسو کولی شئ هغه ادرس په هغه طریقه باندې دلته ولیکئ. او که چیرته له وړاندې نه په دغه پته باندې کوم بل ایمیل د ګوګل له کمپنۍ یا له دغه سایټ سره ثبت نه وي، نو تاسو ته اجازه درکوي چې هغه استفاده کړئ، ستاسو لپاره ایمیل ورباندې جوړ شي. خو که له وړاندې نه دلته کوم ایمیل ادرس په دې باندې ثبت وي، بیا تاسو ته وایي چې دا رجسټر ده، نو تاسو نشئ کولی چې بیرته دوباره دا رجسټر کړئ او هڅه وکړئ یو بله پته د ځان لپاره، یو بل ادرس د ځان لپاره ولیکئ. ښه زه راځم په دې ډول باندې یو پته ورته لیکم او ګورم چې دا شته یا نه. واحد زیار همدومره دا نیکسټ کومه. نو تاسو وګورئ دلته ماته لیکي چې this username is taken, try another. یعنی دغه کوم یوزرنیم چې ما ورکړ، کوم نوم پته چې ما ورکړه دا اخیستل شوی ده. یعنی په دې نوم باندې له وړاندې نه نورې ایمیل اکاونټونه او همدارنګه پاتې د ایمیل چې دی هغه شته. نو دا زما لپاره نه منل کېږي. زه به داسې وکړم چې واحد.ziar به یې کړم چې بیا څنګه کېږي .ziar. دغه پته هم شته. نو کله چې دا هم شته زه به داسې وکړم چې واحد الله زیار یو بل شی به مثال په طور باندې ورسره اضافه کړم AFG. ښه دې باندې به کلیک وکړم. نو تاسو وګورئ واحد الله زیار AFG دغه پته زما لپاره ومنل شوه او زما د ایمیل ادرس به وي wahidullah@gmail.com. او دلته تاسو نه پاسورډ غواړئ چې تاسو پاسورډ ورته ورکړئ تر څو وروسته تاسو خپل ایمیل ته او همدارنګه نورو سایټونو ته چې کله هغلته ضرورت وي نو بیا تاسو خپل هغه ایمیل او پاسورډ داخل کړئ او د هغې په ذریعه سره هغوی ته دننه شئ. نو زه دلته یو پاسورډ ورته ورکوم. ښه ما د دې لپاره هغه پاسورډ ورکړ. راځم نیکسټ باندې کلیک کوم. ښه اوس دلته درنو لیدونکو تاسو نه د ټلیفون نمبر غواړي. نو تاسو چې په هر هیواد کې یئ د همغه هیواد ټلیفون نمبر ورته ورکړئ. زه په چین کې یم، زه به په چین کې د خپل ټلیفون نمبر د دې لپاره دلته پیدا کړم او هغه به ورته ورکړم. دلته ده چاینا. زه به اوس خپل د موبایل نمبر د دې لپاره ولیکم دلته. نو په دغه لومړۍ خانه کې تاسو باید خپل هیواد انتخاب کړئ تر څو د هغې هغه کوډ راشي او وروسته بیا تاسو دلته خپل نمبر لیکلی شئ. زما د ټلیفون نمبر دی، زه دلته دغه نمبر ټایپ کوم. ښه ما خپل نمبر ټایپ کړ. راځم بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. اوس به دلته ماته لیکي this phone number format is not recognized, please check the country.
نام ښه زه به یو ځل بیا خپل نمبر چیک کړم. ښه دلته ما یو 9 اضافه لیکلي دي، دا به زه ایسته ډیلیټ کړم. زه به بیرته نیکسټ باندې کلیک وکړم. ښه دلته تاسو وګورئ انټر د کوډ، تاسو ته 6 ګروپه کوډ هم دغه نمبر ته لاړل. نو که چیرته ستاسو دغه نمبر تاسو سره باید دغسې نمبر وي چې تاسو سره فعال وي، تاسو سره همدوس په موبایل کې وي او شبکه ښیي څو دغه کوډ تاسو ته لاړ شي. که دغه کوډ تاسو ته لاړ نشي او تاسو یې دلته دخیل نه کړئ نو ستاسو اکاونټ نه جوړیږي، هغه د ګوګل له کمپنۍ سره نه ویریفای کیږي. د دې په خاطر باندې تاسو یو فعال نمبر ورکړئ. ما ته همدا اوس میسیج راغلو، زه راځم دغه کوډ رااخلم او دلته یې داخلوم. دلته به راشو، دلته ګورئ ما ته کوډ راغلی 18 او 29 کوډ راغلی ده. زه راځم دغه کوډ دلته داخلوم 18 او 29. راځم نیکسټ باندې کلیک کوم. دلته تاسو وګورئ زما اکاونټ چې دی هغه جوړ شو، واحد زیار په نامه باندې، واحد الله زیار AFG@gmail.com د هغې ادرس ده، د هغې پته ده. نو په دې طریقه باندې تاسو هم کولی شئ د ځان لپاره اکاونټ جوړ کړئ او عموما په مختلفو ځایونو کې د مختلفو موخو لپاره له هغې نه ګټه واخلئ. دا چې په جمیل کې مخکې څه دي یا نور کومې آپشنې لري، کوم کارونه موږ پکې کولی شو، هغه څه دي چې په راتلونکو ویډیوګانو کې به ورباندې خبرې وکړو. له توجه نه مو ډېره مننه.